دغه ګودر او دغه بام دومره پیکه خو نه و، د محبت د ښار ماښام دومره پیکه خو نه و. دا څنګه چې نن دی داسې ژوند مې په ځوانۍ کې نه و، هم به جانان و او هم جام دومره پیکه خو نه و. د مور د لاس نه و په ما ځکه پیکه لګېدو، ګینې رښتیا باندې توام دومره پیکه خو نه و. چې ترې وتلی په انځلو د زمزم اوبو کې، داغ د ګناه دی په احرام دومره پیکه خو نه و. اوس ډېر پیکه شانوران تندی او سنازړه غونتوي، چې زه مالدار وم ستا سلام دومره پیکه خو نه و. په پیر وګڼه چې جادو یې د بنګال به کوو، ګینې په دم کې مې امام دومره پیکه خو نه و. چې مالګه نشته د غیرت او د شعور پکې نن، پښتون روره پښتون قام دومره پیکه خو نه و. چې چا پرېښلی وی په نیمه کې لوستل د غزل، چې چا پرېښلی وی په نیمه کې لوستل د غزل، سمی خاکساره ستا کلام دومره پیکه خو نه و. دا څنګه چې نن دی داسې ژوند مې په ځوانۍ کې نه و، هم به جانان و او هم جام دومره پیکه خو نه و. زه کومه ګیله ستا نه منافقه، ته کوې ګیله زما نه منافقه. نور قلار شه د افغان منافقه، لاس یې لرکه د ګریوانه منافقه. حج له مزه یې د دور ابو جهل، زه ساتم دې د تاوانه منافقه. خفه کېږي چې څوک روغ سلامت وینې، خوشحالیږي ته په ورانه منافقه. حصه نه ورکوي خور له پلار د مال نه، حصه غواړي د ماما نه منافقه. څوک چې یو شان وي ښکاره او پناه بل شان، دا سړی وي غټ بې ایمانه منافقه. د دوزخ نه به څنګه وځي سوچ پې وکړه، سا وځي ډېر په ګرانه منافقه. چې څوک هم د دین جامه کې دین بدنام کړي، دی هم غټ دی د شیطانه منافقه. ته یې پټ پکړې انسان نه خدا واوره، نه پټیږي د الله نه منافقه. پکې یو سیاستدان دی په دروغه، چې وټ اخلي د هر چا نه منافقه. رب ورک کې جنگ ببر ټول د خیبر نه، رب ورک کړي پښتونخوا نه منافقه. ما واده که انتظار کې دیم ناسته، که ته نه یې خاکسار جانه منافقه. بل یو غزل دی چې که رهبار دی که صنم دی محترم دی، محبت که ډک د غم دی محترم دی. چې طبیب می د زخمونو خوږ جانان دی، که ټکور دی که مرهم دی محترم دی. محترم محترم نه دی عجیبه ده، چې په کلي کې غټ ډم دی محترم دی. دا سړی چې چا په دیګ دی ودرولی، دا سړی خو سم خورم دی محترم دی. چې بیمار بنده علاج د پاره وشي، ساخت تعویز دی او قدم دی محترم دی. ما خوړلی پې قسم دی رقیب سپک دی، یار خوړلی پې قسم دی محترم دی. که کابل دی که خیبر دی دواړه ویاړ دي، که چمن دی که تورخم دی محترم دی. جوړ جنت ته مسلمان له دنیا نه ده، جوړ کافر له جهنم دی محترم دی. که اول دی که دویم دی خو واده دی، که دریم که څلورم دی محترم دی. د ابی بابا دعای د اغستې، ځکه هر یو کار سم دی محترم دی. را تخکاری چې خاکسار پې ډېر مین دی، ورته ډېر زیات محترم دی محترم دی. چې طبیب می د زخمونو خوږ جانان دی، که ټکور دی که مرهم دی محترم دی. بل غزل دی چې کاسې د غټو سترګو په سرور کې بې مثاله، منمه چې سپوږمۍ ده او په نور کې بې مثاله. زخکارم د ځوانۍ په دې انځور کې سوی لوی، تخکارې پیغلتوب په دې انځور کې بې مثاله. پخوا ډېر ستړی ژوند و خو عشرې رورولي وه،
مزه و په نهلو او په پور کې بې مثاله همداسې د جانان مینه کې درد وي تر د مرګه چې غاښ څوک چاله ونسي انبور کې بې مثاله قدم ډېر په آرام ږده عجیزي د رب د خوښه تاوان په هر جهان د تکبر کې بې مثاله دا لیلا او زندگی ښکلې به وي خو دومره نه رخ کړي مې د خیال په تصور کې بې مثاله د کور انګڼ ښکلوالی دی د زړه سترګو سکون دی قسم دی چې رحمت دی ډېر په لور کې بې مثاله محمد په رسولانو او قرآن په کتابونو تورات او په انجیل او په زبور کې بې مثاله مارغانم خپل تپوس کوي خدا خو پښتانه دي د مرګ په خوب وده دي په شعور کې بې مثاله د قام پیغله سواره او په اقرار د زړه د مینې سیزلی د جبر په تنور کې بې مثاله خاکسار په رنګ د ځمکې عاجزۍ وړوکی مثال دی خاکسار په رنګ د ځمکې عاجزۍ وړوکی مثال دی جانان پاس اسمان دی په غرور کې بې مثاله زخکارم د ځوانۍ په دې انځور کې سوی لوی تخکارې پیغلتوب په دې انځور کې بې مثاله